نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإن جهنم لموعدهم أجمعين، لها سبعة أبواب، لكل باب منهم جزء مقسوم. دا جهنم احوال اتیر جمعینا منگا شروع کریو، بازی احوال مخی من بیان کریو، نن باقی نور احوال بیانو. او مخی من دا دی وضاحت کریو چی دا خبری بیانو ذکر زوری دی چې د مسلمانانو د عقیده ده چې دا حق دی او دا یقیني دي، او زموږ د دې څه مخامخ کېدل دي، او داسې ګپ ګڼل نه دي پکار. دا خطرناکې مرحلې دي چې کم سے کم سړی خو د تیاری کوي که نه. جهنم د هغې یو حالت هغه دا هم دی چې د جهنم دروازې هم دي، او دغه دروازو نه به خلک ور داخلیږي. مختلف قسم خلق دے، څوک به په یوه دروازه ور داخلیږي، څوک به بله باندې. او لکه وروسته دویم حالات میں ذکر کو، دا اصل کې تبقی دی. چتونه چې ورته مونږ یو، دا چتونه او تبقی، د هر یو چت او د هر یو تبقی ځانه دروازه ده، او دای پوره تفصیل دا به انشاءالله آئنده خطبو کې کوم. قرآن کریم کې د جهنم دروازې ذکر کړي دي. دا کوم آیت کریمه چې معلو صدی کې الله فرمایي وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمَوْعِدُهُمْ أَجْمَعِينَ. جهنم د زید وعدې یا زید ورتلو د دې خلکو دی، د دې کفارو، د دې منافقینو، اجمعین د ټولو. لها سبعة ابواب، د هغې اووه دروازې دي. لكل باب منهم جزء مقسوم، د هرې دروازې دپاره د دې خلکو نه یوه حصه مقرر ده. چاہے تفصیل باید کې ذکر کوي انشاءالله چې متبعین، تابعدار د شیطان، دا اووه قسمه خلک دی. نو څه خلک چې دا په یوه دروازه ور داخلیږي، یوې طبقې ته، څه په بله باندې، څه په بله باندې. نو د هر یوې دروازې دپاره خپله یوه حصه هغه مقرر ده. دارنګې دا دروازې نه مخکې نه بند دي، او چې کله جهنمیان ورش دي جهنم ته، نو هغه ټیم کې به ورته کولاویږي. سورة زمر کې الله فرمایي وسیق الذین کفروا الی جهنم زمرا، روان بکلی شي هغه خلک چې کفر یې کړی دی، او دا روانول داسې دي لکه د حیواناتو په شان ته ګڼې بیزي چې خلک شړي، دغه شان د دوی به روان کړی شي. ډلې ډلې به وي، یهود دی، نصارا دی، مجوس دی، صابئین دی، مشرکین دی، اندوان دی، سکان دی، دہریان دی، ډیر شی دی، ډلې ډلې بئی. حتی اذا جاؤوها، تر دې چې کله دی جهنم ته راشي، نو دا دروازه به فی الحال په ټیم کې بند دی، دی به دروازې ته ودرېږي. چې کله ودرېږي فتحت ابوابها، بیا و تا دروازې کولاو کړی شي. وقال لهم خزنتها، د جهنم پر دروازو باندې څوکیداران ملائک به ولاړ وي. ملائک به ورته وایي الم یاتکم رسل منکم، تاسو ته رسولان نه راغلي ستاسو ر جنس ته، یتلون علیکم آیات ربکم، چې د خپل رب آیاتونه یې تاسو ته لوستل، وینذرونکم لقاء یومکم هذا، او تاسو ته د دې ورځې نه یره درکړې وې، د ملاقات د دې ورځې نه. دا خلک به وایي قالو بلا، او مونږ ته راغلي وو رسولان، راغلي وو مونږ ته بیان هم کړی وو، د رسولانو نمایندګانو بیان کړی وو. ولیکن حقت کلمة العذاب علی الکافرین، لیکن پیصله د عذاب په کافرانو پوره شوې ده.
زمان بارکی بزداغ پیسر شوی چه من باز جانم تا زمان منگی تکذیب کلیو من خدا افسانه شمارلی من دار علمات دا کسلی شمارلی آسی داغی دا یری خبر من شمارلی چی دیو خپل خیرتی دا پار لگیا دی خلکو تا دا یری خبر کئی دا خپل امامت قمر آغستری دی خلکو تا دا خبر کئی دا خلکو اکثر ذهن دائی چی دیو خپل خیرت و دا خپل بیزنس دا پار دا خبر کئی و دا بیانات کئی دیو جن بعضی خلق اگی تکذیب کئی دا آخرت دا خبرو نزک بال تارمان کئی ولیکن حقت کلمت العذاب علی الکافرین پیسل دا عذاب پا کافران بانی اکو رشوی دا بیا دغه دروازه چې کله کولاو کلی شی داو بیرت بیا بندیگی چې کله خلق و تور داخل شی دا دروازه او بندیگی قرآن کریم کے اللہ رب العالمین دیت اشارہ کلی دا والذین کفروا بی آیاتنا هم اصحاب المشأمہ علیہم نار مؤصدہ کم خلق چی کفر کلی دے زمن کو آیاتون بانے دا خاوندان دا کم بختی دی بدبخت خلق دے علیہم نار مؤصدہ بدی بانے باوری جخلے شے بائی مانت سا کڑکے بانے چا دروازہ با کولاو نئی چا پائی کے بگنی تیتا ہوا رازی علیہم نار مؤصدہ بدی بانے باوری جخلے شے بائی بلایت کریمہ کی اللہ فرمائی کلا علیہم بذن فی الحطمہ دا سرر لکرا خلق گمان کئی دا خلق بپاغ عذاب کی اوغر زولے شی شاگر سٹ مات ان کے دے انسان سٹ ماتی وما ادراک من حطمہ تا سپوئی کئی چی دا سٹ مات ان کے تشے دے نار اللہ الموقدہ دا ورد اللہ رہ چی دا مخی دا بلکلے شوے دے اللتی تطلیو علی الافعدہ اگا ورد چی پزربانی ورخی جی دا دنیا ور چی کل سڑے سوزی لول کوستکے بیا وخا بیا ڈوکے لیکن دا دمرا تیز ورد دے دا لیزر شواغان پشانتا چی ڈارک پزربانی حملہ کئی تطلیو علی الافعدہ او بیوئی فی عمد ممددہ علیہم نافی فی عمد ممددہ اغسطنی چی اگدی اگدی استنی بئیم علیہم نار موصر چی مخی کم ذکر شو دقا رنگی دی بارکی ولی دی لیم بذن فی الحطمہ ما دراکم الحطمہ نار اللہ الموقد اللتی تطلیو علی الافعدہ انہا علیہم مؤصدہ فی عمد ممددہ دغور داو پا دی باندی بلک لے شیوی دمخینا جخ لے شیوی فی عمد ممددہ پا اگدو اگدو سنو کی پی پونکی بدا خلق ور کے دلے شی پا داور کے بیس وزنے کے دلے شی بل حالت دا دے جہنم درکات دا جہنم تبقی داری اوشی دا پار اخپل اخپل تبقی وی دنیا کی چتون تاسو گو رہی دای دا پار اخپل اخپل چت وی اخپل اخپل دروازی دا کرنگی دا جہنم دا پار تبقات تی دا غی چتون دی ادنا ادنا چت چکم دے اعلا او چت چت چکم دے دا بر طرف تا چیتے نجزی رے دا غی عذاب دا طورن آسان دے کم چپکی لاولا تبقی دا لاولا کم چی برز مکی تنیز دے دا دا پکی دا ٹولن آسان عذاب دے اگا عذاب سنگ رے عباس رضی اللہ عنہ یو پیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائل یا رسول اللہ حل نفعت آبا طالب بشئین یا رسول اللہ تابو طالب تا سفید رس ولی دا ولی فینو کان یحوتکا و یغضب لکا اگر بستا حفاظت ام کاؤ استاد پار خلق دا غزیم کردی قار شیم دے دفاع استا کردی دا او آخر سے دفاع کردی دا کل جب شعب ابی طالب کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سرد اخپل خاندان بنو حاشمنا الت محاصرک لے شو ٹول عربو دا ٹول عربو قبائلو یو خط لکلیو چھے دا بنو حاشم سرا زمنگ تعلقات ختم دی سر لین دین ختم بے شرا ختمہ خبر اتری ختمی نکاح وغیرہ ختم دا ٹول پا بندینے لگی درے بنو حاشم بانے خوراک سکاک پنے ملاوی دا تاریخ لکلیو سیرت لکلی چھے دمر حالات تیر شوے دے پا شعب ابی طالب کے او معشومانو دا شپیچے غیوالے دا دیر اولکی دا لاسب خوب نورتا معشومانو لرا او پا غا حالات کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا غد دفاع ابو طالب دا سکڑ دا سیرت کی راضی ہوئی دا شپی بچی کل نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا کمزے کی پروت دا شپی پاول سر کی دا شپی چی سبا چی تیر رشوا ابو طالب براغے و نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے دا غزین را پاس آو چی تلاش دیسی نبزی تے بے بوتو پا قضیبان بے خپل بل زوید سملا ہو چی کچر تا پا دا شپی پاول سر کی چا جاسوسی کلی بھی داستی دفاع کڑے والا نویر سائیڈے را دفاع کڑے و تاوتا سے پیدر سوالی کرا چونکہ بیعیار دے جنت پر توحید دے چی توحید نہیں کہ ہر سمرد نبی خپلوان شی
هر څومره د نبی قریب او رشتہ دار شي خدا الله قانون دار شي جنت په مشرک سړی بند دی نو په ابو طالب باندې ځکه بنو چې هغه د کلمې توحید نه انکار کړی و نو نبی صلی الله علیه وسلم بیا مله فیده رسولې ده هغه ورته وویل نام او ما ورته فیده رسولې ده هو فی زحزاح من نار او په لاندې طبقه په یخت جهنم کې و لولا انا في كار في زحزاح في نام هو في زحزاح من النار دي پو چت طرف دور کرے او چت طرف دور کرے اور پر سر بالا بل روایت کر اگلی دا وری دی پڑکو پر راسی دل دی دا وری دی پڑکو پر راسی دل دی او دا سی پکی ولاڑ دے چھ دغه وور د وجنه چھ پڑکو پر پور کی ولاڑ دے دا دماغ دسی پر سر کی خٹکی گے لک سرنگا چھ پکٹوئی کی بو خٹکی گی دب کے آسان عذاب دے جہنم پڑکو پوری دماغ دا سی خوٹ کی گی لیکن کٹوئی کی چوبو خوٹ کی گی سارن خوٹ کی گی اقشان تر دماغم خوٹ کی گی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی نام ہوا فی زحزاح من النار دے پا سر دور بانے دے ولولا انا لکان فی درک الاسفل من النار او کزنوے دے پا لان دے طبقہ دور کی پروتوے لاول طبقہ لاول سر چکم دے اگر دمرا عذاب دے چلی انسان دماغ پائی کی خود کی گی لان دے طبقہ چکم دے اگر منافقانو دے پارا دا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار منافقان با لان دے طبقہ دے جہنم کی کم سڑے چھ منافق وی منافق اعتقادی او منافق عملی نو منافق اعتقادی چھ اگر کفر پڑ ساتی اسلام خلقو تخکارا کئی پزلکی دا اللہ و دا رسول خبر بارک شک پزلکی دا اللہ و دا رسول خبر تکلیف دا اللہ و دا رسول خبر دعوتے و بکواس کار کی صرف دا زان ساتر و دا پار دا خلق و مخی منظم کئی روجم نیسی کلیموم وی لیکن دن نجی کم دے دے پزلکی دا اللہ و دا رسول تکذیب کئی دا منافق اعتقادی دے دا پا لان دے تبقر جہنم کی بھی بے یاد لرئی دا طبقہ چی کم نی دا پا مقدار دو گناونو بانے بخل کو تا ملاوی یہ چوک پاوالا طبقہ کے چوک پا دویم کے چوک پا دریم کے وغیرہ دا طبقی چری مختلف دا گناونو پا اندازہ بانے دی سمورا ابن جندو رضی اللہ عنہ دے فرمائی چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائی دی جہنمیان بارکی ان منہم من تاخده النار الی کعبیہ جہنمیان کی باز رسی جہنمیان بئی چی دا اور بہتر پڑکو پوری وی ومنهم من تاخذه الى حجزته بعضی کسان بدسی چې ور به تر دې نامه پورې دې بډې پور را رسیدلې ومنهم من تاخذه الى عنقه بعضی کسان بدسی چې ور به رسټه پورې را رسیدلې دا د ګناګارانو خلکو غره یو کفار دي کفار خلان دې تپ کې دي لیکن ګناګار خلک هغې چې څومره ګناه ده نو هغو نه ور سوا کی چې څومره ګناه ده هغو نه ور سوا کی دا حدیث امام مسلم نقل کړی دی دا یو فایده یاد لري جہنم تا چکل خلق لال شی مسلمانان لال شی مومنان چی اللہ معافدہ کی او دا لال شی نیو عظیم و فائدہ دمونزون آغدار چی پا کم اندامونو بانی من شوی دے پمانزکی استعمال شوی دے دا جہنم تا نی شوی دے دار جہنم نا محفوظ اگر کباقی بدن ما اگر خوری وور بے خوری لیکن دمانز چی کم آثار دی دمانز چی کم اندامون دی اقبر دین محفوظی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ابو حریرہ رضی اللہ عنہ پر روایت کی امام ابن ماجہ بے استاد صحیح روایت نقل کر دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی تاکل النار ابن آدم وورچی دے دا زید آدم خوری الا اثر السجود مگر اغا آثار دا سجدو آثار دا منظرو دیتا سنشیوے لے تندے دے پوزا دا لاسونا دی زنگرونا دی خپی دی پدی بانی وور اس قسم اثر نشی کولے پدی مانزک کی اللہ دمرا طاقتی خود لے دے چی دا وور مجال لشترے چاگا زیدے وسوسی چی پا کمزی باندے اللہ تا سجدہ لگا ولے شیوی نمارلو منزکیوے ورازی منزنا وخی نن او دا منزنا دا معمولی شے مشماری چنن نوجوان طبقہ کا منسکڑے و کنکڑے خپل خواہشات پورا کئی دا خپل خواہشات را پارش پورس محنت و خواری کی منزی پر خودل راشی دا منزن لگو کئی تاسو آخرت کی ردی فیدہ گو گوری بیاو گوری اسماء و درکات دا جہنم طبقی چی کمی جہنم طبقی دلی طبقو نمونہ کم دیا ہو دلی نبا کم کم خلق ور داخلی گی نبا طبقو کیا والا نمبر طبقہ دا الجحیم الجحیم دا یو نمبر طبقہ دا بگی قرآن کریم کے اللہ رب العالمین دا ذکر کری فَأَمَّا مَنْ طَغَى
وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. حقا چاچی سرکشی کرده دا وآثر الحياة الدنيا جن دنیاوی دے غور کرده دے دنیا دا آغا مقصود دے دنیا دا آغا مرام دے دنیا دا آغا پارش پاورس محنت کئی وآثر الحياة الدنيا جن دنیاوی غور کئی و سرکشی کئی فاما من طغا سرکشی سرد اللہ و رسول اللہ بغاوت اللہ و رسول اللہ تغیان داشت سوکی واثر الحياة الدنيا جون دنیا غرقی فإن الجحیم هي المأوى. جحیم دایو تبقنا دا جہنم دادا غزیرے زمانو نن منگ دنیا سن غرقو دنیا من غرقنی دا آسات امسان لور کنی دا نن خلقو آساتی لیو ناشتانی مور کنی دے حکومتونا اغیم آساتی لیو ناشتانی مور کنی دے آساتی ستوائی دا حیوانات پشان کولاو جون تیروا پابندی مامندی نشترے موس نشترے روجہ نشترے زکاة نشترے تلاوت نشترے اخلاق نشترے آزاد زندگی تاروا دیت دیو آزادی وئی دارنگی دین پسی مسخر کول دین پسی ٹوکی کول دیت خلق آزادی وئی ہر جار سڑے آزاد دے طول حکومتوں قوانین پاس کری دی آزادی خلق کو تبیلا ہو دا چھ چوک سکے آگا دے کئی پا دین پسی چوک مسخر کئی شاعر اسلام پسی مسخر کول دیت خلق آزادی وئی فحاشی اور یعنی دا کول دیتا خلق آزادی وئی چھ بہر گڑی گی دی دول خلق تی گڑی گی ہر چاہتا آزادی میں لاؤ دا دیتا خلق آزادی وئی آزاد زندگی وئی ارکان جی نہ کئی وپا پارکو نکی یو سے کڑا گانے کئی گانے بچانے دیتا خلق آزادی وئی بربند تصویران اسل دیتا خلق آزادی وئی او دارنگی قرآن سوزول دیتا خلق آزادی وئی کار جنو کی یونستو کدا لکانو جنو کو یوزی تعلیم دیتا خلق آزادی وئی دا آزادی نا رزمارلو دا اصل کی خپل زان تباہ کولی خپل زان غور دا پارا تیارا ولی شراب سنا عام کول دیتا خلق آزادی وئی زمارلو جنس پرستی دا قوم چکم دے دا امت دا خود قومی لوت تم یو چو قدم مخ کی ترے دے قومی لوت پانی کم عذاب اللہ را وصلے ہو لیکن ننتا سو گو رے برطانیو پار ملکون کی چتا سو گو رے دا ہم جنس پرستی دا پارا دا لک الک تا و دیدل دا دیر پارا باقی دا قانون پاس کی گی شاو لکا سرنچی جنی الک تا و دیگی دا قرنگی الک تا و دیدل ایشی دا قومی لوت تے چو قدم مخ کی لار کلانلو دیو چو قدم وقتی تلی دیو طور تا خلق آزادی وی بربن گڑے دل بربن تصویرانی سل دیتا آزادی وی لیکی شیار جی آزادی دا جمہوریت تے فران دے یورفی ممالک کی مغرب کے سٹیری والا کے 37 سالہ یو زنانا 37 سالہ یو جی رہی اراوتلے دا شراب و بوتل پلاس کے ور سردے جانی مکمل اس طرح دی پیو چوک کیا گا ڈانس کئی پیو چوک کیا گا گڑی گی خلق اگی طرح جمع کئی گی ٹرپک جام کئی گی خوچون کی دا نشی پا حالت کے وا نو عرب برستن تخی جی حکومت باقی دا تری پن کئی واب داوارتا چی بیجلی بند کئی زنان خراب نشی چرتا بیجلی وننی سی بیاد اغیر پار باقی دا سیکیورٹی رازی صرف جنہی پدی وجہ گرفتار کلا پدی وجہ نا چی شراب اس کلی پدی وجہ نا چی بربند را پدی وجہ نا چی ڈانسو نا کئی نانا جی تا صرف ٹرپ ایک جام کڑے پدی وجہ لگ معمولی سزا ہو رکی دیتا خلق آزادی وئی زمان دا آزادی ندا فاما من طغى واثر الحياه الدنيا سوچ سرکشی کئی جون دنیا یو غره کئی فان الجحیم هی المأوى جہنم دا غلط ورتلو زره زمان رو کم پو کم ٹیما پوری با خپل خواہشات پن پورا کو خپل خواہشات کم حد پوری با پورا کو زنا شراب گاڑی بجانے فحاشی اور یعنی دا با کم حد پوری کو بڑا والے بنا رازی دا زوانی با ختمی گی نا دا کمزوری پر بدن کی نہ پیدا کی گی تب رب اللہ است کینے کنا کینے پتا والے بخاوری اوڑی و کنا بوڑی کم حد پور بے نوجوانا تسر کشی کے تب فسق و فجور کی مبتلا ہے کم حد پور بے نن قوم دیر پہائی لے والبانی تلے دے پدی فحاشو پوری آنو کے خوشو کردار ہے چی سنا چا خلق شترے سنا چا خلق شترے چی دعوت شروع دے دائی پوجہ بانی اللہ عذابون بن کری دی امام قرطبی واجیب کونتی خبر کری دا امام قرطبی اے فرمائی ویکلا چی یو کلی کل بلدتن فیہا اربعت الفاہلوها معصومونا من البلائی وی ہر یو وطن ہر یو کلی
سلور کسان پائے کے موجود ہی سرو قسم خلق دا بد مصیبت تا دا بد عذاب نہ محفوظی دے سلور قسم خلق دا دعا گانے کوئی خرچ داشت رے گرے منگ بنے براس مکم الٹشی ہوئے واللہ دسی خبر منگ ترہ ورسی کی تاس پتہ نشترے منگ نہ خلق تا پوسو نہ کئی دا سی خبر را ورسی کی زمنگ دا غن ارسک زک شی دا اختم پدی بدن بانی ودری گی دا عقل منی عقل منی چی پلار تخ پلور سرا نیولے کی گی سخر تخ پل انگور سا نیولے کی گی روڑ تخ پل خور سا نیولے کی گی دا عقل منی نن معاشرہ دا سی گند گئی طرف تا تلی را خدا ضرور قسم خلق موجود ہے کہ ریشی دی پہنچ بانے عذاب پرترے نو امام قرطبی فرمائی تفسیر قرطبی کی ضرور قسم خلق چکل موجود ہی دخل کن عذاب پرترے امام عادل لا یسلم یو حاکم وقت بادشاہ چی عادل بھی ظلم نہ کئی ندا پہنچ بانے اللہ عذاب نہ بچ کئی وعالم علا سبیل الہدا او بلغا عالم حق پرس چی پس سیر آربان روان دے ندا پوچ بانے اللہ صحابون دفقی وما شائخو یا قرون بالمعروف وینہاونا للمنکر ویحرطونا را طلب العلم والقرآن او بلغا مشائخ دی چاہی امر بالمعروف کئی نایا للمنکر کئی خلکو تنیکی خی دبادی نشان دی خلکو تکی او خلکو تو پا علم تیزی اور کئی پا قرآن تیزی اور کئی دا خلق چی موجودی اللہ با صحابون دفقی ونساؤهم مستورات لا يتبرجن تبرج الجاهليه الاولى او چکلا پي وطن کي پي علاقه کي پي وکلي کي زناني شيغي پرتدار وي خپل خائس دخ کار کي لکه سنج جاهليت وان خپل خائس کار کاو دا ضرور قسم خلق چي پي علاقه کي موجود وي امام قرطبي وبس الله تي عذابونه پر تکي نو شکردار اچ الحمدلله څه خلق شتره چاہی دعوت ہم کئی کتاب و سنت تربتا بازی خویند اشترے چی پرتداری رائی پوجبا نے اللہ زعبود دفع کئی نارز مداؤ چی لاورت تبقنن منگا ذکر کلا چی جحیم دے دیلت سو کرزی چاچی سرکشی کڑی دا دنیا غور کئی دنیا ایک پل مقصد کرزوالے آخرت دے بلکل یار کڑی دے دا دی خلق و زیورتن اگا جحیم دے اللہ رب العالمین دے اغیر منگل آمان را کی باقی طبقات دا جہنم انشاءاللہ تعالی دا اغیر تذکر با اندجو بکیو کو اقول قول هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.